چې دا ما ته وایي د اصل کې اختلاف د چا نه شروع شوی دا شاعرو ماتوریدیو په منځ کې اختلاف دی چې غوږ کې د کرامیو سره اختلاف دی چې کرامیه کې غوږ کې د دی لیکلي منیلوي صاحب غوږ کې پنجوي صاحب د موت سے وصف رسالت ظاہر نہیں ہوتے فرقہ کرامیہ کا عقیدہ تھا کہ انبیاء کرام صلی اللہ علیہ وسلم کی وکیلا وفات کے بعد ساتھ ہی ساتھ ان کے وصف میں نبوت رسالت دی والعیاذ باللہ ظاہر ہو گیا دا فرقہ کرامیہ دا والا دے بیا وای او بیا هغه دعوت ماته د کم دا بحر کلام نه شي دا کوئی دا اراضی د خپل جواب کوي فلسفی لوگ بیا کو کده لیکلي فلسفی لوگ اوصاف کو اراض سمجھتے ہیں لیکن اہل اسلام کہتے ہیں وہ اوصاف قائم رہتے ہیں وفات کے ساتھ نہیں ظاہر ہوتے بس وفات کے انبیاء کے بعد ہو وفات کے بعد ہو عقیدہ سے انتظار وصف رسالت نبوت کا عقیدہ لازم نہیں آتا اس لیے جب موت کے بعد کسی مسلم سے وصف ایمان ظاہر نہیں ہوتی تو انبیاء سے وصف نبوت ظاہر نہیں ہو سکتا دیکھ دا مر سر د سړي ایمان نه دي د انبیاء سره بچی دی دغه څنګه لاړ شي نبوت څنګه لاړ شي درو ما خپل جواب د کرامیو جواب خپل دا غبکنی عبارت کتاب هغه دجل کو هغه ما د مالک القرآن نه تا ته ما وی دا عبارت چې دا کم ته دا روح المانی عبارت ده د می بحر الکلام کې ده مفتی صاحب کاږي جواب تار نه کو د ما کې ما ته وی وکړه ها دغه جواب کوشو وی جعلی کتاب جوړ کړی مولانا الیاس موداد الله سو امید دیوبند چې ده په دې نبی سم متابن تقیس کړي هغه جعلی شو دغه شندغه کوا دی وی شیخ طیب صاحب د فردوس عوان سره خواته ناسو مفتی صاحب دا تصویر بل د خیمه چې دی کې د شیخ طیب صاحب چا سره ناسو ایډیټینګ پکې څنګه شي د مناظرین بعد دا کیمرا کې خیم دا د دروغ وي او پدې کې مې مرنه دا ویل پکې سر کې دي پس یې جامو کې تا لا تو شو او دې دوی سما دې کې څه اختلاف ته مفتی صاحب سما دې کې ماده ته وې چې سما دې کې منګه خبره نه کړي تا ته مې نرشه ته غیرت تر پکې ایمان در پکې په ثوابونه سما دې اختلاف وخا دا ما پوښي دی یا رسول الله ته داګه بابا استعانت مفتی صاحب المدد ته وې چې المدد ته وې پدې کې چا د استعانت معنا غسلا پدې کې چا غسي هغه سره داګه بابا هغه استعانت چې حاکم ته چې خلکو د کفر بدله ولا هغه جایز ده صاحب خان صدر پکې د سره د توسل بات نه کړي هغه یا رسول الله په طریقه مده ویل جایز دي دا شرک ته او بل جایز دي پوښوي دی وی دی چې څنګه سوال کوم مفتی صاحب زه تاسو جواب کې سوال نه پیدا کوم دوی ته تحقیق کوی پوښي یو تحقیق دی او تدقیق دی په تحقیق او تدقیق کې فرق وکړي پوښي یو د جنې پښپ خیرات ته موږ هم بدعت وایو ته بدعت او مشر ورده په بعض روایت بل مشر په حدیثونو کې راغلي د جنې پښپ خیرات جایز دی او دی وی د جنې پښپ کې ته بدعت نه زه خو د قیمه کې ته یو سوي بل سوي زه خو د قیمه داګه بابا جواب داګه نه کوي دا به علم نشرح پرانه چې ګوره خپل خبره په کلام الهي کې داخلول ودا سره توهین دی زه ته خبره کوم خپل خبره په کلام الهي ماته جواب درکو مفتی صاحب اقتباس او نقل تعریف په کې دا خبر بدل شي اقتباس څه وای نقل څه وای ادي دا خبرو کې یو نقل لا یو اقتباس دا خبر الله تعالی غره معیار او ته څه متعین نکلو ما تا ته وین نبوت څه نه مانی روح له مانی اصل نه مانی په اعتبار دا ځم غتا ونی وي مفتی صاحب ان شاء الله وې دې یزید بارکه مفتی صاحب دال پاز وخیا چې د صحابو یزید بارک استاد راویان شریران یادې چې استاد باندې روان په کدا ولې صحابو خبر پکې دروغ بنوي او جنن زه ولا خراشات کفر دا دوکې خلکو ورکه دا نیلوی سے کتاب دے سید محمد حسین شاہ نیلوی سے وضاحت بعض لوگوں نے خدا معلوم کس عداوت کی بنا پر مجھ پر ہر کوچ ہر بازار میں یہ الزام لگائے کہ حضرت سیدنا امام ہونا پھر دین امام حسین بن علی عنہما کے بارے میں نے گستاخی کیا اور یہ کہتے کہ آج کا جنرل ضیاء الحق معاذ اللہ سیدنا حسین عنہ سے بہتر ہے لعنت اللہ الکاذبین میں جنرل ضیاء الحق کو پوچھا اے مفتی صاحب میں جنرل ضیاء الحق کو پوچھا پوری امت کو بے سیدنا حسین سے کمتر سمجھتا ہوں میرا ہرگز یقین نہیں بلکہ ایسے عقیدے رکھنے والوں کو کافر سمجھتا ہوں مفتی سے دروغ بوایا اور بل قیاس نه پیژني مفتی صاحب به وایي مفتی صاحب وی کدا تاسو کوم تاریخ جوړ کړی هغه د خدات الکوما سترګې درنه کوم نه مدر نواز سلام کوم عاد الله خلافت کیسه نشدا وی دا کوم تاریخ چې تاسو ځان جوړ کړی کدا تاریخ صحیح شي نو نعوذ بالله د حج فورز باندې د حج په موسم باندې هغه څنګه چې د پر خدمت او لاړو شام تلاړو وی دا تاریخ و درو کدا تاریخ صحیح شي اے مفتی صاحب تا په الله سره راضي انتباه په سبب انتباه ثاني مفتی صاحب ته ما خبره کومه ما ته ما جواب اورا مفتی صاحب زکه داته نه مني قران کې الله وای کچا لو کان فی معاذ الا الله لا فسادتا کپز مګه کې بده کې بل سوګ الهان په فساد براغله هغه ثاني هغه د اول کې نشته دا ثاني کې نشته زکه دا اول نشته بل یقول ان کان للرحمن ولد کان اولى بدین قد رحمان بچی شي نو زبر اول بندگان شم مطلب دا دی بچی نشته نو بندگی نه کومه رحمان سره شریک نه فساد نه کوم دغه جواب کوي ولا تاریخ صحیح نه ده وای تاریخ صحیح نه ده نو سیدنا حسین دا نه غوړ زګه نه چې تاریخ څنګه کته تاریخ صحیح وګڼو بیا خو به دا لازم شي مفتی صاحب په کتابونو کې دجل مکوا د جواب کوم دا جواب کوم مذکر جواب کوم مذکر واشه
بیا وای کدا وی دا ملاقات جسدی مثالی ما دا ته وی حیاتي ما دغه خوش دغه کې رحمت کائنات کوی د انبیاء سره په دغه کې دی وی متي استای اعتراض داده کته وی چې د نبی دا روح وته د مرنه بعد ساده مشه په کتاب کې او باسم د نبی دا روح د مرنه بعد وته او دا بل جسد تلان دا بل جسد نبی دی وکړل دا ساده مشه اعتراض هم دی او ستان دی وی کدا نبی نه نبی روح غیر نبی دا استخبار دی او کنبی نو دا به څه شو ختم نه باندې انکار راغی تا د زما 15-20 علماء خو ځاګه ویل او زی او به جسدي مثال لري روح المعین ته خو شیخ سلیم الله خان په هغه جسدي مثال لري نو دا خو تا ومنو په ما باندې پتو نه راځي تا ول جسدي مثال ومنو د ختم نه بوت تم کې شي وای خزرات په توسل باندې پتو لګوي توحید او شرک حقیقت مان لکه دا توحید او شرک حقیقت دی وای توسل جوړه کنه بزواد فاضله وای دا به مسلمانانو کې د یک چا کې نه ده خو شه دا به مسلمانانو د انګونو کې د نظام ستامه شروع ما خو ته نه ویلې دا الله بنده او ستابه توسل کې ته خو دا وې چې مړی مولانا فضلالرحمن سین خبر ته ولاړو حضرت جی دا فیصله کوم زه اوس پاکستان کې پلان ته کافر یم او بیا به سبا وټره کې به مسلمان کوم څه چلو کوم دا په دروغ دي مشوره غوښتم مفتي صاحب بلنا بیا ما ته وې د پیس بارے کې مفتي صاحب دلته چې مونږ کم پیس وایو هغه چې په معنا د استمداد واخلي هغه د مونږ شرک وایو بیا د انبیاء سما او استشفاء مفتي تعالی ما جواب درکو کته استقلالا د انبیاء سما ثابته نن به د مشرک د علماء دیوبند په توګه ثابته ما ته استقلالا کوي او مثلا بل ابن تیمیہ بارک اسلام شان سوئی دے وئی حتی قیل من سما مفتی سے سوچ ہوگا ابن تیمیہ شیخ الاسلام پہ ہوا کافرون بے بغاتا اس کے لئے ابن تیمیہ صفحہ نمبر 226 27 کې ابن تیمیہ څخه گمراه شي یا رسول الله کې نه به شرک وي ساتره خپل ته یا رسول الله په طریق باندې نه جایز شرک ته ناغام گمراه شو وہ دا ما سره تسکینات کیا ہے دے وہی جس نے ابن تیمیہ پر شیخ الاسلام کا اطلاق کہ وہ کافر ہے بے مسلمانانو هغه دلیل انه دشمن وو او د الله ګستاخ وو او مخه ته خراسان سمجھ دی لیکلي و هغه دا بدعتي وته په کتاب کوله او خپل لیکلي نوٹ اکثر اهل بدعت حافظ ابن تیمیہ حافظ ابن قیم ربیع کے رشکوی صاحب میں بہت ہی گستاخی کرتے ہیں مگر حضرت مراد قاری حنفیین کی تعریف ان الفاظ سے کرتے ہیں کانا من اکابر اہل سنت والجماعت وکان من اول هذه الامه دے وی هغه بدعتیان میں دا خلاف کی هغه د امت اولیاء رائے سنت کوم دا اکثر اهل بدعت دغه عبارت اکثر بدعت ابن تیمیہ حافظ ابن قیم کی ربیع شان میں گستاخی کرتے ہیں اور دغه عبارت کانا من اکابر اهل سنت والجماعت ومن اول هذه الامه اور بیا مشر کی دے ہوتے ہیں ایت الانبیاء کے شری دامو آیات الانبیاء کے ہوتا وہی شیخ الاسلام علامہ ابن تیمیہ یوم مشر شیخ الاسلام چاہیے کافر دے بل دی بدعتیان دا خلاف تھی داګه بابا او تسکین اسیا ول محمود ان صدر قوی بدعتی شو او کته صدر خان صدر سید ناغوی کافر وی دا شیخ الاسلام وی وز دی والا مفتی سے تعارض دی ته وی تو وته اصول خبر دی من الله تعارض دی داګه لشل پیری جواب شوه هغه تعارض دی ته مفتی سے قال مخدوی ما دا استاد را کشاف زما سره د اسواریت فرقه د مس بل مسله شروع کوما اسواریت فرقه من المعتزله اصحاب الصليب وهم جوز قيام العلم والارادته والقدره والسمع والبصر بالميت دا کتاب و تعریفات کوم ته کتاب اسواریت فرقه من المعتزله اصحاب الصليب وهم جوز قيام العلم والقدره والسمع والبصر بالميت دا زما سره چې ده دا چې دې کتاب کې دغه عبارت ته جوز قيام العلم والقدره والسمع والبصر دا الله سبحانه دی من لیکل دي خلق خان صاحب دروي وې دا زما کې ده تمام مرد مومن ہو یا کافر ادراک شور سمع فهم جو میں سب برابر ہے تاسو خاموش شئ ملګری خان بسم الله الرحمن الرحیم بلال مولوی صاحب 12 نمبر ټرن وو ما ورته په هر ټرن کې الزام ورکو چې د فقهاو اصول دی پریخيري دی پاږي کې وي چې هر تر فقهاو په اصول نه پوهیږي دا به دنیا په سره کې ان شاء الله ولې فقهاو په اصول څوک روان دي څوک دی پوهیږي نه پوهیږي ریکارډ کې در سره غلي دي ان شاء الله العزیز دویم نمبر د جمعیت العلماء اسلام والا کوبر د ثابتو الحمدلله تر اخره پورې هغه تر سره رانغه ما ورته چې جمعیت والا د مفکر اسلام مفتی محمود پیش کړ جمعیت یو ذمہ دار پیش کړ چې جمعیت کوي او هغه الحمدلله تر اوسه پورې رانغه بیا په اخر کې بیا کوم څه ویني لیسه در اصل روح کې صفته عبارت ورته پیش کړي ګوره وي د من رستا صفت د نبوت نه ځای لکه نو ستا خو صفت د نبوت د جسم لپاره سره منی ده نو په من سره بځایله څنګه ځای لکه خو دا هغه چانه ځای لکه نه ځای لکه چې چا صفت نو ته د جسم لپاره سره صفت نه بری او الحمدلله دنیا او کې تل سرینی سره په کتابونو باندې د تاول په غیباس کو بیا یو پلان کې لیکل پلان کې ته بالا شون سره جدا باس البته نیلی سره دا کې درا د بل هیڅ چا دا کې نشته جسم نبی نه راستا سو خود سختره دویم نمبر د ما ته وای مخکزي او شیخ
دغه شیخ طیب صاحب بارک ورته مل چې پردوش شقاوان دغه خواته ګوره یو د ناس تیرې یو ویډیو دراغه عمران خان صاحب چې بهر نه راتلو ایرپورټ ته ورغلو دا ور سره وګه په وګه ولاړو په ویډیو کې ټول اخبارونو کې راغلي هغه جعلي نه دی. دویم نمبر کوم میډیا چې کوم ویډیو چې راکای دي جمعیت مولا په رحمان صاحب بارک وایي دا برکاتو مولاریه یقینا هغه پیک و دروغ جوړ شو چې دغه څه چلے کړي و او تاسو فقط پیک سيزونو بسي و چې زمون کې اختلاف روانو یقینا چې پنځبيرانو چې کوم اډیټینګونه کوله با ما پنځبيرانو تر دین دشمنانو ویل هغه تبلیغانو پسې لګولې ټول په اډیټینګونو باندې روان دي. باقي دا خبره شوله چې شیخ طیب هغه مداولت خالصه څخه وته کې او دریم نمبر بیا وې سما یادي ما ورته نه هغه خرکاري خو الله قدرت په هغه کې اختلاف څنګه را روان دي یار خو پته نه لګي براشي. بیا وې المدد چا ویل ما ته مولا قاسم نه نوتره مولا یا رسول الله المدد الفاظ باقاعده ویل دي زمونږ کبیر جوړي کتابونه لیکلي دي الته نو وسیله او استشفاء را داخلي اگر کوبر پته نه لګي داګي شیخ صاحب بڑا بہت بابي خیره داګي نو الته استعانت راوړي خو بس انصاف دی الله تعالی ورته درکې شپږم نمبر کې وای ما یادې ویل چې موږ هم د جمعې شپې خیرات ته بدعت ویل کې ما کله ویلي ما ویل چې تخصیص شرعي شو کوي موږ هغه ته بدعت ویل په ما باندې الزام لګي خبره درسه نقل کوي. وم نمبر دی اقتباس او نقل کې فرق ګوره هغه وای په معرض د خپل کلام کې د الله کلام را نقل کول دا کفر دی او په معرض د خپل کلام کې ستای قامت البرهان ولا نقل کړي اقتباس مقتباسونه دا تفصيلات خپل مشرانو ته ورخامات برخایا. بیا اتم نمبر کې دی وای وجنل زولا دا ګوره سړي عبارت اور امام حسین علیہ السلام رضی اللہ عنہ سے تو جنرل ضیاء الحق کی اچارا کہ جب بھی اسے کوئی مہم پیش آئی تو سیدھا مکہ شریف جا پہنچا اللہ سے رو رو کر دعائی کرتا رہا. اس دیمه خبره چې کدا رښتیا شي مفتی شفیع صاحب مظلوم کربلا مستقل کتاب لیکل دی اصولا دا ټول ارز ثابت دي کړ دین ته انکار کوي چې کربلا ته نو تل به تاریخ تمام ختم شو. یو دویم نمبر کم تعرض چې دې پیش کو اگر علی رضی الله تعالی مبارک وي او دلته حسین رضی الله تعالی یاد کو ته خبره ولې ګډوله علی رضی الله حسین رضی الله کی فرق نشته وام دي کمزه جوال ګنن جواب چرنا او اول ذلك بیا مخکې وینا هم نمبر وای تاریخ خطا جو کرمانه له مفتی شفیع صاحب مظلوم کربلا په وګوره نه هم نمبر دی وای توسل الان کې مال ته توسل نه دی ویل استشفاء می ویل دی توسل ما ډیر پاول کې پیش کړل 3 غنټه سور غنټه مخکې بیا وای مونږه پیز په معنا د مدد سره چلو دا تفصیل په کتاب کې خو ما چې کومه ول پیش کړل ځان نه تویل کې یو لسم ابن تیمیه ته داګي شیخ صاحب کافر ویل دی دا ولا داګي شیخ صاحب قال السبکی د امام سبکی رحم الله ولا نقل کړی د خپل قول نه او دا ویل په ناقل باندې نقل دا تصحیح نقل دا هغه عقیده نه ته خپل باندې ویلا. دویم چې امام اهل سنت عبارت دی پیش وغیرہ خپل عبارت دی دا سره خپل پنځبيري کتاب دی لا استوي الاعمى والبصير صفحه نمبر 243 دی وای پس لدین الحمدلله ویل چې هر هغه څوک چې امام الاعتبار مولا محمد عبد الله او داوی تابعدارانو ته کافر وي هغه سره په خپل کافر دی دا څه نظر راوړي کړی دي اوس خو شرم او حیا خو در پاکستان نه ځکه ورته مول کتاب په کتاب باندې خبره کوي نه راغی نه تختیری پاکستان داخلاګان اختیار کړي بهرحال ما پنځبيرانو په کوپر باندې بلال اصول مطابق بحث 7 نمبر دلیل پیش کړو نوې چې صحابه کرام هم قایلو بارز عمل علماء دیوبند هم قایل سیرت مصطفی جلد نمبر 3 صفحه نمبر 175 176 معارف القرآن جلد 473 کې لیکلي دی وی قال رسول الله صلی الله علیه وسلم حیاتی خیر لکم تحدثون ويحدث لكم وفاتی خیر لکم ترزو علی اعمالکم رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای زما وفات هم تاسو د بار غوړه ځکه تاسو عمل او ما بشکی فما رايت من خير حمد الله علی که زه چې د خیر خبر ما تر ورسیږي زه په تاسو د الله حمد بابا کو وما رايت من شر استغفرت الله له او چې شر راځي د استاد د بار بخنه رواه البزار ورجاله رجال صحیح سند بالکل صحیح بخاری سند درغه په شر سره او مکه پسبیران د شیعه مسلک کوئی محکمه راغی ولا پیشلا او دا دیوبندیان واقعدم دا معارف القرآن مفتی شفیع صاحب جلد 7 نمبر 5 صفحه نمبر 42 کے معلوم ہوتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے امت کے اعمال آپ پر پیش ہوتے رہتے ہیں. بہرحال اس اگر پر حدیث رنگ پنځبيرانو اداره شیعان مفتی شفیع صاحب رحمه الله دیو پنځ باندې شیعه دي علماء دیوبند دیو پنځ باندې شیعه دي صحیح احادیث دیو پنځ باندې شیعه دیو یو خزرایات وي او د صحیحونو دا حدیث د قران نه خلاف دي د بخاری دا حدیث د لس کلی په سره زمانه دی د غنور سره شلیدل په دې باندې مخکې دلیل نمبر 63 دی وی قلائد الکن سب 230 کی اور حجت الاسلام مولانا قاسم نانوتوی دیوبند کا رئیس ہی ہے وہ تو بالکل آمد وسلم کی وفات کے قائل نہیں قاسم نانوتوی مولا پنځبيرانو د سره د مرګ قائل نه دی د مرګ قائل کافر تاسو باندې د دیوبند رئیس د مرګ قائل نشو کافر شو وای کته کوم خلک ځان ته دیوبند قاسم نانوتوی ته کافر او کافرانو به ور پسې
څوک چې قاسم نانوتي کافر وي هغه په خپل باندې د کفر په اشد درجه کې د بلا پریز باندې سره مسلمان نه دی. دلیل نمبر 64 ودي وی علماء دیوبند باغیان و کابل کا باغی کون صفحہ نمبر 41 کے وی ان یہ غالیوں کی طرح ایک ان کے لیے موت مانتی ہے. قاسم نانوتي مولا علماء دیوبند داری و یرا دا دیوبندیانم د بریلیانو پسند دا غالیانم د یو اند پر مرګ منی نور مرګ نه بدی. اوس ګوره قران وی لا تغلو فی دینکم په دین کې غلو مکو په دین کې غلو کفر در قران مجید او کنه خلاف ده. د دې پس قاسم نانوتي مولا علماء دیوبند غالیانو و سوچو کې څوک علماء دیوبند کافر وي د سم دیوبند دا ولري د قاسم نانوتي نه رسول الله بخته راغله صریح عبارت علماء دیوبند کافر مکه دلیل نمبر 65 دوی د مفتی اسم په کتابونو کې د کفر او شرک خبرې دي. صفحه نمبر 523 د 100 علماء دیوبند باغی باندې تقریرات او تاییدات موجود ہے اور یہ 100 علماء جو ہے ان میں سے ایک بھی اشاعت التوحید و سنت مسلمی حدیث والا نہیں ہے. سب کے سب ہمارے زمانے کی دیوبندی ہے جو قرآن علوم سے بالکل خالی ہے. اگر ان دیوبندیوں کو اپنی شرکی اور کفر عقیدہ پر کچھ اعتماد اور بھروسہ ہو تو ہمت کر کے دسوں کے جمعیتان میں دیوبندیاں یاد آئی سری دیوبندیان تکافران ہوتا مخی باقی عقیدہ نمبر 66 ابن کثیر گستاخی کے خسکم جہان پاک سب 155 دے وہی یہ بتاؤ ابن کثیر کا معنی کی یعنی وہ جس کے کئی باپ ہو نعوذ باللہ. امام ابن کثیر ته حرامیت نه شوی دا پنځپیریان ډېر ابن کثیر نوم بخبل 67 نمبر شیخ صدر صاحب رحمه علماء دیوبند مسلکی ترجمان دي کوم بواره کې چې بل خلق وځي دا واوله دغه په هر کتاب د علماء دیوبند تقریرات دي پنځپیریانو په جواب کې یو کتاب دیوږي چې هغه په جواب کې لیکل په دې دیوبندیانو تقریرات دي. دا ګوره صفحه نمبر 62 کې موجوده دیوبندیانو مولانا صدر صاحب رحمه الله نے صرف اکابر علماء دیوبند کے علم نظریات اور عقائد کے حامل ہے بلکہ ان کے ترجمان اور شارح بھی. اس لیے رد بدعت اور رد غیر مقلد سمیت تمام مختلف انبی مسائل میں مولانا کے مکمل مدلل تحریر ہر پہ آخر کی حیثیت رکھتی ہے. دیوبندیان ہوئی تخبر باندھی شو کے رائے گرامی محترم دارالعلوم دیوبند اعظم مولانا ابوالقاسم نعمانی دعوت فیوزو دے پخبر باندھی لکھی مجھے محترم دارالعلوم دیوبند تاریخ تفصیلات اور سر لکھے لی اور دیس ہوئی البرتان الجلی کے صفحہ 66 کے وہی سے سری ثابت ہو شیخ سرور خان صبر کہ یہ خود شیعہ اور بریلوی مبتدین کی جماعت میں داخل ہے. شیخ سرور خان صدر صبر مولا دے مخکیزو دلیل نمبر 68 تھا بلال سبوی علماء دیوبند تکفیر کبر اور پنجبریان نبی سمو علماء صفحہ نمبر 539 کے. اب آخر میں علماء دیوبند کی چند باتیں وہ نقل کر دیتا ہوں جن سے لوگ کفر اور شرک میں مبتلا اے جمعیتان ہونا تو علماء دیوبند اگر عبارات پیش کرو خلق کفر اور شرک میں مبتلا کی اور چند بات اس لیے کہ اگر علماء دیوبند کی ساری کتابوں سے وہ کفر اور شرک کے پھیلنے والی باتیں نقل کرنا شروع کرو تو پھر تو یہ صرف انہیں سے ہی کتاب پڑھے اور علماء دیوبند کفری شرکی عبارات نقل کرو کتاب میں صرف داغے نڈک نبی سمے انبیاء و اموات صفحہ نمبر 539 مکزو عقیدہ نمبر 29 بلال و علماء دیوبند تکفیر کے ان کی کافر دی. شیخ الاسلام مفتی تقی عثمانی سے 10 صفحہ نمبر 845 اور مولانا محمد تقی عثمانی صاحب نے بھی ایک نامناسب بات لکھی جس سے عوام میں شرک پھیل سکتا ہے. تو مفتی تقی عثمانی صاحب خبر انہوں نے شرک ہوئی یا علماء دیوبند خبر انہوں نے شرک ہو رہی ہے تو شیخ الاسلام خبر انہوں نے شرک تو وہ مسلمانوں سوکھ بھی رہتی خوارجوں پر اس باندھی مخیزو 10 عقیدہ نمبر 70 دے وہی بخاری شریف کے امام وہی بخاری شریف احمد سعید ملتانی ہوئی وہ یہ کسی کنجر نے لکھا امام بخاری کے ہوئے چکریب دلتے ہوئے لگو کہ ایسے کرتے ہوئے نتیجہ پورے دنیا کنجر پہ کہتا ہے پنجپیر کے اندر کتاب واسطے کی کنجر کتاب واسطے کی نعوذ باللہ اور میں کتاب پیش پوچھ پاکیدہ کی زمین اختلاف احمد سعید ملتانی سے سمجھتے پنجپیران پر شیخ توحید تازہ صفت کرے اسم بیرون اورما वो वाला तो दी वाला याद है रास्ता नजमा के पतंबर नंबर रखवागा बात करें बस से नमक 10 मिनट बाद मुफ्ती से लाख सवार का मुफ्ती से जमा खबर हो रहा तीन से मुफ्ती से वक्त की ना है बोले खातिम शुरू शो बिस्मिल्लाह रहमान रहीम मुफ्ती से बोले जन्नत उलमा इस्लाम को ثابت न को मुफ्ती से यौम ला वैलू तो बदी जुमा तो बड़ा
جمعه په دې جماعت کې چې دلته بډه مامي و ما خان ته پکړاو مختصر قصه ده وې عزت ته مانه هوا هغه ته یې وروي په خا نو ولا بدل کو دې کې خو چې په خا چې منځم وخت راغی او باندې دل بچایو ټنګ ورکو به چې دا غره بل ټنګ ورکو په اخر کې تا سړي وې اعتماد دا وایا هغه چې کله د جماعت نو وته مولا هغه ته یې بډه مامي دیواله پر خو دې مینو هغه دې مامي ته څه ټنګار ملته وستو ما او یو مشر پاتې نه کوته جنت العلماء اسلام ټنګار دی وې د من نو رسته چې ده اوس به ما ته وې شاغو له کرامي واقع ده دا معرفت د عبارت نه له تخریج مال دی معرفت قرآن باندې شو کوته و تختی دی د جما غوې دا ما قیدنه ده د جما قانون ته پدې به ان شاء الله مستقیم نه کو به وې د پردوس اشقایانه غشده ویډیو مفتی سی بو د مریم نواز پیکوا انټروینی او غناست په ځای هغه پیکوي درو مویا و سنا ادي مفتی سی په نرشه او سنا ادي کې صاحب اختلاف وخایا او خرق د استاد مشان دا کوم په دې کې اختلاف ته دی وې یاره موږ د جمعې د شپې تخصیص نه کوو مفتی سی بو ما ویل چې څوک تخصیص شروع کوي جمعې شپه کول دا څه دی دا تخصیص شری نه دا تخصیص د الله بنده دا هغه په حدیثو کې راغلي دا دروغ حدیث ما ته وخایا دا حدیث په حدیث ما ته وخایا پوښې د ما ته وایي ما ته وایي چې اقتباس او په دغه کې نقل هغه کې چلا کوکړه ما ته باندې پر هغه دا برته معلومه شيخه چې معرض کلام کې خپل کلام داخل وکړه دا وایي جنت جو حق هغه کې وایي په علي مفتی سی وایي ما معاذ الله سيدنا حسين بن علي آیت هو بینی پکې نه حسین ته هون نه داغه باغه بارکه دا کړل زمانه بل دا وای کدا ما مبارک ویل دا بابل کې وای کدا کله صحیح شي وای کدا ته کوم ساتي چې په دغه ورځ باندې د حضرت هغه تلو هغه واشه او تاریخ وای داو چې دغه سره شي پوښي د ما ته وای د داګي بابا کتاب راغسته مفتی سی بو داګي بابا کتاب الته شماته ته وای چې کوم استعانت علماء کوبر هغه ته جایز وای په دې کې اختلاف نشته پوښي ارجع عمر خبر وکړه مفتی سی ته ما وای صبر خان صدر وای دا کافر لمنم ابو جهل لمنم ته پیغمبر قول کې ارجع عمل کې پیغمبر او ابو جهل یو شان برابر دي مشرک او کافر یو شان برابر دي تسکین صدور کې په دوسنو مسله کې د عبارت ته مفتی سی بو پوښي ارجع عمل چې کوم ته موږ تفسیر دغه موږ چې ارجع عمل تفصیلی موږ وای باګه موږ په پوښي دی وای هغه چې د مرګ قائل نه دی مفتی سی د مرګ تعریف وکړي مرګ څه ته وای تم مرګ په کومه طریقه حفظ روح سره غقب سره د خروج روح سره وای هغه کته وای هغه د مشهور مرګ چې کوم د خروج روح سره هغه نه ممکن دی نور هغه کیفیت جدا شه دی مفتی سی به ما ته وای مولانا و جمشید مولانا جمشید کتاب ته کوم سمون ہوتا هغه کتاب راکا په دې لیکي چې دیوبندیان د دین ال د چینا دیوبندیان سره دی هغه کې دیوبندیان دی دا تاسو د دیوبندیان دا دیوبند په تاسو روټي ور په علاقه کې چې کوم رواج عقل خلک استعمالي دا چینا دیوبندیان دی بنسپتی بوشه دی ویل مې دیوبند بوشه استاد مې ویل مې دیوبند تاسو کافر ولي کله دا باندې عبادت مې دې پکې جوړ کړ چې باندې عبادت دي چې هغه په وخت کې شرک نه ورسته ګنده خلک راشي دا اوس چې وي بیا هغه مبذل شرک وي په هغه وخت ته هغه په وخت کې غلبه توحید وا نو کله په دې لپاره خبره بیان کړه هغه د شرک دغه نه مبذل شرک نه اوس یې اوس بیانول دي بکار اوس بیان نه دي بکار ښا مفتی به ما ته خبره کوي ويره وې د صدر خلاف په تعالی کوي مالک ولي که سم شان لګي مالک صدر سے وایي چې جسدي مثالی قول دي سوق دا معتزله ده او د نه ته علماء دیوبند کې قاسم نه تاسو مخاجه سدي مثالی قول کړي په صدر سے باندې مفتی سے بو او ما ته وکیلا دی وایي په صدر کې په کتاب د پلان تقریر ده پلان تقریر ده دا د ځان مقول کې تقریر جوړوي هغه دیوبند کې اوسې او تدل په مردان کې د کتاب ولې مردانی لیکل ده دیوبند ولې کوم تقریر راغی دا ټول د دروغ دي ابتراء ده کله ما چیلنج درکړو دلته ته ما سره مناظره شي کوله شیخ الاسلام خالدو دا مفتی تکي چې تاسو خپل باندې کافر ولا یا درمن دیوبند بگو ادا یہ ذرا والا بھی ذرا کر عمر واس میں کیا ہوتا ہے یہ بھائی پتہ والا بھی دیوبند کی کتابوں میں آتا تھا سنت دیوبند تو کافر ہوتا ہے دی پاوگا یہ ما کہ انشاءاللہ ګور پوښي او دلته احمد سین الثانی بارک دا خبره کې مفتی سے تا چې لګ غونډه کې شیدې کنا تا ته ما وې چې د احمد سین خان الثانی کتاب ته پیش کو تا ما سووي چې هغه مونږ وسته او ته هغه کنجر تا کوم بخاری چې ته ته ده دغه بخاری ستاسو قرآن کتاب کې په کتاب مدرسو کې پڑھائی کنه پڑھائی دی ودا شیطانان لیکل راوین حتی کہ اسماء الرجال نجس رو شیطان کا ہے بدعتی اور افیدی کا ہے مرجئہ و نواسب کا ہے مجھے کم شیطان کم کتاب کے شیطانان مرجئہ اور نواسب هغه یو احمد سین الثانی کلام ماری سے پدې کې استاد لزوم شرام تقریرات دي لزوم شرام تقریرات دي دا ګن تبرات دا ہے د دې ته انکار وکا ته انکار نه کې مفتی صاحب ما كذا خبر ما فيكم دار مشهد وفي إشارة إلى أن نسيت لآدم على نبينا وعليه الصلاة والسلام هو مقبول كسيد له وغير مقبول إذ الأنبياء والسلام دوي وأنبياء آدم مثلا شد الدرس كول جاي لك سمشي وجوان دانوت جاي وقبتا ذول ما ديوبند توسخ ما خطوت هو وسبات وخا غير الله کو سیدھا کرنا چاہیے قبر وغیرہ قبر حرام ہو گیا کبرے اگر عبادت کی نسی غیر اللہ ہوئے اگر موجب کفر و شرک ہے قلت دیو دا بتاو دارون دیوبند دیوبند بنو روفے خلن کو نند دیوبند پتوا ورا دوي ودا چیدے
सीधे ताबूत गैर अल्लाह के लिए करना बेइत्तेफाक शिर्क व कुफर है। अगर सीधा तहिया के बाद ये इख्तिलाफ है कि वकूफ पढ़ने हराम है कि सूख के सीधे तहिया के अगर बिया हराम दी मुफ्ती से वकीला ता तमाम आखिरने टरंदे जो ता बाबा खबर को मजबूरी मजे शुए تا تماوي اولنه تعرض ماته ته اسلام مشل پیغمبران ته پورو سټیټ ویلې یو تاوي وی دا روح د جسد نه چوته وی دا بل نبی کې ورند شو ماته ته علماء دیوبند وی دا زیه په جسدي مثال ورنه کی آپ په جواب رانه غه من دون الله باندې تا جواب رانه غه دا بعد سنت کی جواب رانه غه دلته تا سیده تعظیم ته کو بوله دا هو ته په بتاو مشر نغلی دلته هم ته لیکلي دي په فارسی ته ما پښتو ربي کو ان شاء الله حل نشو خبره دی وی دلته لیکلي البرکه ته کې سجده کردن غیر خدا را قبر باشدی غیر قبر حرام و کبیره او اگر بجهد عبادت غیر خدا را سجده کوئی موجب کوئی شرک استو اذا كفر او شرک ته پښتو عربي پښتو عربي دی مانګي ولا دا معارف القران کوي ته موږ شریعت له شی به د شکر نه شي دا څنګه پاکول مقصد وي دا چې زکه چې د سجده دي هر چاته حرام ده هر طریقه حرام ده متذبو دلته استشفاء ته کوم استشفاء ده جنیت والا چې قبر پسې لاړ شي اے قبر والا مال را کله کتا ته مو عبد الله القرشي دی وي مولانا عبد الرحمن سیدی ته مشورې غسي دغه استشفاءات دغه استشفاء دلته هم لیکل سباقان ته دروي و چې ته چې اهل قبور څه ته وي چې مال سره کا مال د الله نه وړي دا جایز دی جایزو دلته کې په دې کې هم په تسکین اس کې کوم خبره خیر پتاو کې هم دا زبتا ته دوه نه دی وبند خیمه کوي دغه استشفاء دا کوم چې دی ما واکه مې ته مسائل لکه مې ته مسائل کې دغه عبارت ته 135 نمبر صفحه کې هغه وای 135 صفحه کې او دا ماته هغه وای چې نبی سلام ته هر ټیم ولې شي چې مال وغواړه هغه جایز دی وای اگر کې ځکه عقیده کړو نبی صلی الله علیه وسلم خود خطاب سلام کا سنته او کفر چې په خپل اوري په دې کې صحیح او دا وځه کې د میات مسائل کې متي ډېر زبردست عبارت ده هذا ونحو مما يبين ان الذين يدعون الانبياء والصالحين بعد موتهم عند قبور من المشركين الذين يدعون غير الله كالذين يدعون الكواكب والذين اتخذوا الملائكه والنبيين اربابا ومثل هذا كثير في القران ده ايد غير الله أي يدعى غير الله إلا من الملائكة ولا الأنبياء ولا غيرهم فإن هذا شرك أو زريت إلى الشرك بخلاف ما يطلب من أحد في حياته من الدعاء والشفاعة فإنه لا يفضي إلى الشرك فجوان دانا ہوتا ہے کہ مالا دوغولا إلى الشرك نہ دے دا مرگ نہ بات پیغمبر توے نبی توے ہر جاتے ہیں مالا دوغولا دا شرک تے فتاو میتا مسائل شایس حقیقی دا دا ماس رجی دے علماء بلد الحرام فتاوى علماء بلد الحرام من جعل بينه وبين الله وسائط يدهم ويسألهم شفاعة كفر اجمان دا ما سرجه ابتناء مجمول فتاوى کا دل ذلك لي اے 41 علماء دیوبند تقریرات کی خا دیوورا ہم مردی سے آپ نے آج طلب کرنا مرد کسی قسم کا تصرف رکھتا سمجھنا اے اللہ کے پاس سفارش کر کے مصائب دور کر کے کو کہنا کہ اللہ کا سفارش وہ کرے سر شرک اور کفر ہے سر شرک اور کفر ہے مفتی سے بہت دا کما دا رہا لك صبر هو كده قتلي ده ما سرجي ده كمان اثبت المسائل على هذا الوجه فهو كافر مشرك يجب ان يستتاب فان تاب والا قتل على ما ينتي ويكتب ويستخا ابو بل كده وده على ما ينتي ما بقول باندې راته نه کوي دا من چې په دې باندې زمامه د کفر فصله به ولیدا واخو د بل چا نقل کړي سبا خان صدر لیکلي په صفانه باندې سوشلیست کې دا چا قول نقل کول کاږي کوئی بھی رد نہ کرنا اس کی تصحیح نہیں تو کیا ہے متنی نے چیز پر راولو دا خپل خبر تایید پر راولو بل دا ما سره البران قاتیه ده وی لہذا اصل تقریر کرتا ہو کہ ناظرین کو اس خیال رکھے یہ عقیدت واقعہ کہ ندا خطاب اگر فخر عالم کو اس عقیدے سے کرے اعظم بلا سے استغفار سنتے شرک ہے استغفار اور شرک کو دا ما سره کې ده ساده مشر توحید او شرک حقیقت نور خان شاه بخاری ده راو پاتې یا غیر سی طلب دعا یہ ناجائز اور بدعت ہے دا ما سره کې ده دا پرېدا خود مفتی صاحب زتانه تا ته بوس کوما د اوس پر زما دی خبر جواب راغی په اخره کې تا ته مو نبوت د روح صفات معنی نو اصلي معنی کني معنی کله اعتبار د اعضاء معنی استعمال شوی په اعتبار د اعضاء سره په شریک دي نو د مر نه بعد چې نبوت ختم شو معرف القرآن کې دي او هغه حدیث ته نبی اسلام نبوت د کم وخت نه ده دا بنا چې د دې وخت نه ول قیامت پور دی هغه ادم علیه السلام د اوسه پور دی هغه څه کړه د روح صفات مفتی صاحب ته خبر کوم مولا به جواب دا وته اوسه پور تاړه نه کړه تا ته مو جواب دا وکړي چې شکل مفتی ته ما ویلو کنه چې جواب دا وکړي ما تا کم په کم طرف پیش کړ دا خبر جواب دینا کو ته کوم عربی علمي سره کوم ته معظم علمي سره کې هغه پس کې هغه کې ته ما شکل اول شکل ثاني شکل ثالث او شکل رابع ته ما د پټ نه کو ما ته دا خبره په سلور شکل په کتابه ته پټ نه کړ تا نه ما عبادت وحل کلام د عبارت مطالبه کړو چې دا وایا چې خبره حل کی کنال کی خو ته یې دې عربي دي نشو ولا غدونه بل خبره دا ما ته خدغه روح المانی خبره پیش کړه تا هغه ما ته حل نکړه بس ټیم پوره شو مفتی سي بو اخر ټیم د 100 منټ باندې